یو سوال زه دا راتوی دا تربورم چې بندي ده د دې په هکله تاسې ولې څه نه وایاستئ؟ علي وزیر چې نن په دې جیل کې اجازه ده دا لوی وزیر تربور چې بندي ده د دې په هکله څه ووایه؟ تربور دی لنګ هلنګ وردګه لنګ وه موبینه لنګ وه ګیره دې توی ته په دې مخ باندې لعنتیانو زه افغانه وم زناوه لږ صبر وکړه زه دومره درته ووایم چې ته په خپلې خور ننګ نسې کولی علي وزیر د پاکستان د پارلمان غړی ده هغه نه دی د پارلمان نور وکیلان دفاع وکړي خپله تر ما زیات نفوس لري 10 کروڑه نفوس د هغوی د تېنه دفاع وکړي پوه شې ضرورت مې څه ده زه پېژنم نه اصلا یو وحشي یو زناور یو ګوستاخ هغه څوک چې الله او رسول ته کنځلې کړي ویل الله نه بغاوت کومه ما ته د هغه او د چمچه سینګ هېڅ فرق نشته ما ته هغوی د درمندر او د سنجیدت هېڅ فرق نشته ته لیونی یې چې ته راځې وردګو ته وایې بل ته وایې لنګ ته ووهه لنګ ته ووهه چې په دومره نفوس کې درنه وړی زندان ته خو ورته راخوسې که اوس هم منظور هی بس چغې وه ښځې مو راوباسئ ویې ګډوئ چې راخوسې کړي ورسئ اروپا کې ښځې راوباسئ چې تر څو علي وزیر درته خوسې کړي مونږ چغې چاته نه وهو د مونږ په زرګونو پښتانه اوس هم په باګرام او په چرخي وو وحشي وو درنده صفته رازق په زندانو کې پراته دي زه ولې هغه ته چغې نه وم چې د الله په دین غیرت کړی ده په جومات او په منبر غیرت کړی ده په ویشتل شوي قرآن غیرت کړی د حافظ طالب په وینه یې ننګ کړی خپل د خور د وایه معتصمات چغې اورېدلې ته که غیرت لرې ناموس لرې په افغانستان کې د خویندې د وا معتصمات چغې وي میړه ورور پلار ټول په زندان کې ورته اچولي یا شهادت رسولي دي ورسه د ناټو یرغلګرو په مقابل کې ودرېږه زه علي وزیر اصلا پېژنم یو څوک چې خپلې خویندې د قدرت ترلاسه کولو لپاره ګډوي زه به شرمېږم نه چې د هغه نه به دفاع کوم یو څوک چې په اروپا کې پیغلوټې د دې په خاطر ګډوي او سرې خولۍ ورپه سر کړي دي چې خپل حقوق اخلي په ګډا باندې حقوق اخلي داسې خو د تاسو یو بلم په کابل کې کمیس او پرتوګ وویست وایي ما ته حق نه په کمیس ویستلو او پرتوګ ویستلو باندې حق غواړې نه ته لیونی ته ضمیر نه لرې ته وجدان نه لرې ته غیرت نه لرې ته ناموس پېژنې نه ته اولیا منافع د وطن پېژنې نه بله ورځ په قندهار کې د یوې کورنۍ 11 غړي په شهادت ورسېده چا خولۍ په سر کړله چا دغه درد د خپل درد وباله خو ټوله نړۍ پې باندې ګونګه شوله هلته ته څه بلا وهلی وې ما ته د یو سپي و د علي وزیر ترمنځ فرق نشته زه هغه سپی تر امریکایانو ډېر تر علي وزیر ډېر محترم بولم چې امریکایانو ته غاپ کړي زمونږ په کلي چې امریکایان راشي کوم سپی چې امریکایانو پسې غاپي زه د هغه سپي د پښو ګرد په دې ډمانو په دې سندرغاړو چې څوک د دیموکراسۍ او د حقوقو لپاره ګډېږي په دوی نه ورکوم دوی د هغه سپي غیرت هم نه لري حتی دوی د هغه امریکایي سپیان غیرت هم نه لري چې له امریکا نه راغلي دلته د دیموکراسۍ د حقوقو ترلاسه کولو لپاره زما ورونه او زما بچي دغه دلته 250 هېوادونه راغلي افغانستان یرغل کړی ده ته غیرت لرې ته وجدان لرې ته اوس هم سرکو ته وځې ښځې ګډوې علي وزیر ته ته ورشه د علي وزیر خو شعار دا د منظور پښتون او علي وزیر منظور هی منظور هو منظور هی منظور هو ښځې مو راوباسئ ورسره ګډوئ مونږ خو بې غیرته نه یو مونږ خو الحمدلله لا تر اوسه پورې بنګړي نه دي اچولي چې وګډېږو مونږ ازادي په نه راخلو مونږ 250 هېوادونه مات کړه دا مو په ګډاو په سندرو نه دي مات کړي دا مو خپل له غوښو نه بارود تاو کړي دي خپل ازادي مو اخیستې ده ضمیر و بې غیرتو
د یوه کس دپاره ولې دا د ما وینه د افغان وینه دا د پښتون وینه نه ده زه تا ته جولا کارم زه پښتون نه یم دا په زندانونو کې چې په زرګونه پښتانه پراته دي دا درته پښتانه نه ښکاري دا چې 250 هېوادونه راغلي دي افغانانو د وژلو دپاره دا درته ظلم او وحشت نه ښکاري دا چې په قندوز کې د 200 پښتانه تر خاورو لاندې کړل اته کلن ماشومان دې په شهادت ورسول حیا وکئ غیرت وکئ وجدان پیدا کئ ضمیر پیدا کئ زما په هلمند کې لهو لهو په وینو لت پت بچي تاسو ته نه ښکاري زما په افغانستان کې 10 لکه خلک په شهادت ورسېده هغه دغو ظالمانو وحشانو فلبریټانو ته نه ښکاري زما د خویندو د وا معتصمات چغې درته نه ښکاري دا چې یوه پښتنه خور د امریکایي اشغالګرو لخوا بېصبره کېږي د هغه په کوچیو کې اسامه لټوي داسې شین سترګې امریکایان زما انګړ ته راکوزېږي بې له دې چې اجازه واخلي د خویندو تر مخ د ورونه په شهادت رسوي بې له دې چې کوم قانون او فیصله وي محکمه وي او قاضیان ورته د نیولو د زندان د تورو تنبو شاته اچوي دلته دی نړیوالو صلیبیانو ته قضایي مسؤلیت ورکړی چې زما بچي وژنه په هلمند کې د هغه امریکایي پوښتنه وکړه چې هم یې زموږ بچي په شهادت رسول او هم یې په اور کباب کړ ټرمپ بریمن که زه وایي نشه کې یې پروا نه کوي ورسه هغه سرلویانو نه پوښتنه وکړه بې غیرته بې ضمیره منظور پښتونه دي وزیر ته چې څوک ښځې ګډوي شرم دی وکړي زهر ګولۍ دي وخوري ورسره سرلوي دي عسکرو نه د افغانانو پوښتنه وکړه چې بې ګناه او بې سزا وژلي دي له هغه پیتپوزې چینایانو نه شرم وکړي هغوی بې غور ورکوي چې ستا د 2 کلنې ماشومې په مړۍ چاړه ورته ایښی ده دا همدغه دیموکراتانو دا بل څوک نه وو دا همدغه د غرب نه راغلي جمهوریت خواهان دوی نه څوک پوښتنه نشي کولی د هلمندیانو معصومو وینو پوښتنه وکړئ هغه هم پښتانه دي په قندهار کې دغه لغړي د شین سترګو امریکایانو سره 10,000 قندهاریان په شهادت رسولي دي جسدونه یې پر ریګونو ورته اچولي دي نن ګل اغا شیرزی په طالبانو غږ کوي چې نور د قندهاریانو وژل بس کوي دا چې پرون تا ورځ له امریکایانو سره قندهاریان وژل هغه قندهاریان نه وو که هغه له بنګال نه قندهار ته راغلي وو دا چې تا وژلي دي هغه قندهاریان نه دي نن چې هماغه قندهاری خپل کساد او انتقام اخلي نن یې مرۍ چاړه ستا مرۍ ته رسېدلې ده نه ته افغان شولې نن ته په طالبانو باندې غږ کوې چې قندهاریان مه وژنئ قندهاری شولې دا چې تا 10,000 قندهاریان نړیوال وحشي صلیبیان ورپسې راوستي وو او همدغه قندهاریان دې په شهادت رسول هغه قندهاریان نه وو دغه رازق چې د ملر په غېږ کې طالبانو مردار کړ د څومره قندهاریانو وژل هلته ته شیرزیه چېرته وې مونږ د قندهار اتلان هم پېژنو د قندهار غو بېناموسان هم پېژنو مونږ په قندهار او په هلمند کې اتلان لرو الحمدلله یو شهید ملا عبدالمنان و چې د امریکا جنرال صاحب په قرآن ډېر عزت کړلو جنرال صاحب د امریکا او د ناټو ټول هغه شتمني ټول هغه مصارف یې له خاورو سره خاورې کړه دا زمونږ اتلان دا دي زمونږ ویاړلي دا دي چې امریکایان او برطانویان هلمند ته په دې نیت راغلي وو چې د هلمند د شوراب له بیس نه به ټوله دنیا ټوله اسیا کنټرولوي دا مونږ ملامنان شهید ملامنان غوندې اتلان درلودل چې د امریکانو د برطانویانو ارمانونه له خاورو سره خاورې مونږ په قندهار کې همداسې اتلان لرو همداسې زمري لرو مونږ په هر ولایت کې هغه وخت چې تا دغه اتلان وژل
امریکایان دې ورپسې راوستي وو زموږ د شهیدانو جسدونه مو په چوکونو کې ګرځول ستا به له یاده وتلي شیرزایه هغه جسدونه چې تا بربند د کندهار په چوکونو کې ګرځول هغه کندهاریان نه وو هغه له بنګال نه راغلي وو چې نن ته د کندهار د خلکو غږ جګوې تاسو څه ونه کړل خو دا الحمدلله مونږ چې وایو کندهار هلمند دا د اتلانو کور ده دلته لا هغه میندې نه دي شنډې شوي چې شهید عبدالمنان غوندې بچي راوړي هغه میندې لا نه دي شنډې شوي چې ابوجانه غوندې بچي راوړي د کندهار غېږه زرخیزه غېږه ده دلته هغه میندې شته چې بیا د احمدشاه ابدالي تاریخ درته تکرار کړ دا د اتلانو خاوره ده دا به مونږ ته نور اتلان زیږوي تاسو خو یو ګوګوشتک یو د ایډز په مرض اخته غوږو تعدین راوسته امنیه قمندان مو که یو بایسکل ساز مو راوسته د ولایتي شورا رئیس مو که یو لغړی مو راوسته هغه مو جنرال که چې په کوټه کې پنچرمیني کوله همدا تاسو ته کندهاریان ښکارېدل شیرزایه تا د دغه کندهاریانو وینه تویې کړې دا پور لري چغې مه وهه فریاد مه کوه ځکه تا زمونږ فریاد نه ده اورېدلی تا زمونږ د خویندو آهونه او ژړاوې نه دي اورېدلي تا زمونږ په بچي په لت پت په همدغه کندهار په ریګونو کې چې پراته وو تا یې فریاد نه ده اورېدلی تا د هغو میندو فریاد نه ده اورېدلی چې په ریګونو کې ما اچولي وو اوس چغې مه وهه من اعان ظالما سلطه الله علیه تا د امریکا سره له ناټو سره د ټول جهان له کفارو سره یو ځای د ما په کور راوسته خو ته د کندهار والي وې د تا تر ولایت لاندې د تا تر امر لاندې کندهاریان وژل کېدل الله دې مونږ نه بې طالبه کوي طالب که د کندهار ده د مونږ د سر ګل ده طالب که د تخار ده د مونږ د پګړۍ ګل ده طالب که د خوست ده د مونږ د زړه سر ده هر چېرته د طالب تر نامه باندې په افغانانو باندې ظلم او وحشت او بربریت شوی ورشه ته په خوست کې د کمپنیانو ظلمونه او وحشتونه وګوره صرف هغه مسافر چې له سعودي نه خپل کور ته راغلي دي دغه د خوست کمپنیانو له لاسه څومره وحشتونه ورباندې شوي هغه پلار د زوی د پاسه شهادت رسولی چې پلار په زوی پسې د ده په مخ کې شهید کړی اوښ کې توی شوي هغه څنګه پلار چې زوی وژل کېږي او د ده اوښکې لاړې نشته ورشئ تاسو د خوست له جنایتونو ځان خبر کړئ سبا به په خوست کې باچا خان هم راجګېږي چې طالبانو بس کړي لیکن همدغه باچا خان همدغه د خوست کمپاینیانو همدغه رزیلانو چې همدغه د خوستیانو وینه یې تویوله ورشه چې څومره خوستیان په دې نامه چې طالب ده ملا ده ګیره لري شهادت ورسي سره کم هستې تر خاورو لاندې کړلې دلته تاسو د خپلو جنایتونو ته په دې نامه باندې چاله خوستیان مه وژنه له قنداریان مه وژنه سبا به لوګر کې یو غلام او مزدور چې کیسه به وایي لوګریان مه وژنه ولې پرونه پورې زه لوګری نه وم په څه ګناه او په څه جرم مو زما کور بمبار کړی په څه جرم او په څه ګناه مې شین سترګې امریکایان کور ته راتلل هغه د عزت خویندې چې کور ته ورور بې اجازې نشي راتلی لیور یې نشي راتلی دروازه ټکوي دغه شین سترګې امریکایان مانګړ ته راکوز نه کړل نور خپلې خبرې پای ته رسوم مهرباني